حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ په خپل ازمنا شي دا چې کله امیر المؤمنین وو بادشاہ وو دته یو واقعیا مخشر غلا چې یو کس مدعی دعوا کړی و بیا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ وی تو فرمایل مدعی ته ویل چې مدعی تو د دعوا کړی دو تب دعا کا سن گوایون رولی چې کلا ایغه دعا کا سن گوایون رو استل عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ یو پیژندلو دا یو نه پیژندلو عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ وی تو فرمایل چې دا یو خو ځ پیژانه کې دا سکادا دا دیندار ایدا دا دی اگوایی کلل قابل دا خدا بل چکیم دا خو زنه پیژانا آیا تی پیژانی مدعی و توجی جیزے پیژانا دا دیندار ایدا و سکا دا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ویتا فرمائی سوی تویئی چود اللہ بندہ اے دیغ سانی سرا تو چیرتا پا گوان شے زندگی تیرا کری دو گوانڈی تیب دے کڑی دا وی سرا ایک سڑی وی توویل مدعی وی توویل چی اے امیر المؤمنین زی دیکھ سڑی پا گوانڈ شنے پتے شوائی بیا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ وی تا فرمائی چی چیتا پا سافر بندی وی سرا لڑی چی سافار دے وی سرا کڑی وی عمر فاروق رضی اللہ عنہ داکل وی توویل آم مدعی وی توویل چی جی نا زب سفریہ نے وی سر لوٹ شوائی درہم مربند عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ وی تویائی چه چیرتا دی دیغ سڑی سرا کاروبار دی کڑی دا لین دین دی کاروبار وی سرا کڑی دا خرسول او قستن دی وی سرا کڑی دی مدعی وی تویائی چه عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اے مخ دے سارا لین دین سودو مودو ندو کریے ہر ساول او خستل میں ندی کری عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ وی تا فرمائی چو دے اللہ بندہ کہ دائشی دا کا سڑائی تو پان منزب بندی دلوی جماعت نہ روت لوی کنا ویچے ویرنا دا کا سڑائی جماعت شی مینس کو جماعت نہ روت لو موری دلائی دا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ توی کہ نا او دا پرے نے دو چې دا غن مینس کو دا پرے نا چې دا په جماعت نه وروتلو ا دغه سړي سره لین دین په چار دا چا دا په خرڅاونه او خوستل شي سرنګ دا په کاروبار شي سرنګ دا د مسلمان سره گاونډي تیب شي سرنګ دا د مسلمان سره په سفر شي سرنګ دا ایغه نه پته لګي نو عزت منی نو عبادت تا کوشش پچار دا زکا امیش په دین اسلام شے حقوق په دوا قسم دی کانا ایو تا حقوق اللہ وی بل تا حقوق العباد وی حقوق اللہ میشت سپیشانی چا آغا عبادتینا چا اللہ پو میش بندے حق تا چا دا بے ہم حقی لکن مین شو پینزا وقتا پو میش بندے اللہ طرف نا فرض دا زاکوت شو چې کله مالدار وي په کول شی یو ورته ورکول په تو باندې فرض دي حج شو په کول شی یو ورته په تو باندې فرض دي چې ته حج ادا کوي چې ته مالدار وي نو معاملات یو داسې شای دا چې دا په کول شی نه هر ورځ انسان ته د ضرورت وي غریب ته د ضرورت ته ودون ته د ضرورت ته